سلامونه ملګرو په دې هیله چې تاسې به ټوله ته روغ او جوړې زه یم سردار ولی آریان تاسې ګورئ ټیکنیکل احمدزی یوټیوب چینل ملګرو ډېر خوښ یم یو ځل بیا تاسو ته په نوي او خوندوره معلوماتي ویډیو کې حاضر یم انشاءالله ملګرو په نننۍ ویډیو کې د طریقه د توګه هم زموږ څنګه کولی شو فیسبوک په پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګو لکه څنګه چې ملګرو تاسو پاس عکس ګورئ ما چې کوم د تر اوس دا رقم پروفایل او کور تصویر څنګه کولی شو په یو عکس ولګو نو په دې باره کې په فیسبوک ګروپ کې ما څخه یو ملګري پوښتنه کړې چې موږ دا طریقه څنګه کولی شو نن هم ما تاسو ته ویډیو چمتو کړه چې موږ څنګه کولی فیسبوک پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګو ملګرو دې لپاره چې فیسبوک پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګو نو ته یو اپلیکیشن ته ضرورت ده هغه اپلیکیشن باید موږ له پلی سټور څخه را ډاونلوډ کړو د ډاونلوډ لینک یې د یوټیوب ډسکرپشن کې هم درکوم او د اپلیکیشن نوم د سمارټ فوټو کټ په نوم اپلیکیشن د دغه اپلیکیشن په وسیله موږ کولی شو فیسبوک پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګو نور خبرې نه اوږدوم نور به د ویډیو په منځ کې تفصیل ورکوو نو ویډیو شروع کولو څخه مخکې تاسو ته خورا درنه یوه هیله کوم که چیرې مو دا ویډیو خوښه شوه یو شی مو ورنه زده کړو نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ خوا کې د بل آیکن هم وهئ که ویډیو مو خوښه شوه ویډیو سره لایک کړئ او ویډیو مخکې له خپلو ملګرو سره شیر کړئ تر څو زموږ کوم چینل چې ده دا نور هم پر مخ لاړ شي اوس ورځو د ویډیو طرف ویډیو شروع کړو چې موږ څنګه کولی فیسبوک پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګو نو له موږ سره اوسېږئ نو ملګرو د هغې لپاره چې پروفایل او کور باندې یو تصویر ولګوئ نو دې ته یو اپلیکیشن ته ضرورت ده سمارټ فوټو کټ نو دا اپلیکیشن باید تاسو را ډاونلوډ کړئ ډاونلوډ کولو لپاره به راسئ پلی سټور ته پلی سټور مو سره خلاص کړو نو رابسئ سرچ بار ته سرچ کې به ملګرو ولیکئ فوټو یعنې سمارټ فوټو کټ دا مو څه ولیکو نو دا به سرچ کړئ نو کله مو سرچ کړئ نو دغه یو اپلیکیشن د سمارټ فوټو کټ پروفایل نو دغه اپلیکیشن باید تاسو را ډاونلوډ کړئ نو ډاونلوډ کولو لینک زه د یوټیوب ډسکرپشن کې هم درکوم دا هم د ډاونلوډ کولو طریقه وه نو کله مو سره ډاونلوډ کړه الریډي ما را ډاونلوډ کړی دی ملګرو دغه یو اپلیکیشن سمارټ فوټو کټ نو زه دلته ورځم اول تاسو خپل فیسبوک پروفایل ښکاره نو دا د ملګرو تاسو وګورئ دا رقم تصویر راځي یعنې فیسبوک پروفایل او کور باندې یو تصویر لګول نو دا رقم تصویر موږ په هغه اپلیکیشن کې جوړوو نو اوس تاسو ځم طریقه یې درته ښایم ښه نو ملګرو کله مو اپلیکیشن ډاونلوډ کړو نو اپلیکیشن به خلاص کړئ نو یوه شېبه به انتظار ورته کوو تر څو زموږ کوم اپلیکیشن ده دا اوپن سي نو ته لیکلي سټارټ اپ ګیټ دغه به کلیک وکړو شو باندې سلیک به انتظار ورته وکړو ته لیکلي فیسبوک کور اینډ پروفایل میکر دا نور د انسټاګرام لپاره نو دې کې کار نه لرو زموږ کار څه دی فیسبوک کور اینډ پروفایل میکر سره ده په دې به یو کلیک واخلو نو کله مو چې ملګرو نو دا صفحه موږ ته راکوي نو دلته لیکلي سلیکټ امیج نو تاسو به دلته یو سلیکټ کوئ ورته تصویر زه به راسم خپل ګالري نه یو تصویر ورته سلیکټ کړم نو زه به دلته دغه یو ورته انتخاب کړم مثال په توګه ملګرو ما هم دغه اندازه خوښه تاسو که چې لږ صحیح کار کوي نو دا ډېر ښه خوندور شانته راځي نو بیا به دلته راسئ دا سیو ووهئ نو کله مو سیو وهو سیوینګ فوټو روان دی نو دا تصویر به اوس موږ سره ګالري کې سیو سي دلته ملګرو تاسو ته دوه صفحې درکوي لیکل ملګرو دا یې پروفایل تصویر ولګوئ او دا وایي څنګه کې په کور باندې ولګوئ ته وګورئ پروفایل فوټو او کور فوټو یې ورته لیکلی نو لګولو لپاره به اوس موږ راسو ملګرو کوم فیسبوک مو سره کړی و فیسبوک ته به ورشو زه ورځم فیسبوک ته دلته راځم پروفایل ته زه ریفریش کوم دا سلیکټ پروفایل باندې کلیک کوم دلته لیکلي سلیکټ پروفایل پکچر دا وهمه نو کله مو چې دا وهو لومړی به دا د پروفایل تصویر ورته انتخاب کوئ بیا به څنګه صحیح بیا به دا سیو کوئ نو دوهم به د کور لپاره څه کوئ اپلوډ فوټو به کوئ
او دا به څنګه کوئ د کاور تصویر ورته انتخاب کوئ. کله چې دا انتخاب کړه دا به سیو کوئ. نو لږ انتظار کوو تر څو زموږ کاور فوټو ته لیکلي اپلوډینګ یور کاور فوټو، نو دا کاور فوټو لږ اپلوډ سي. ښه نو ملګرو دا زموږ پروفایل او کاور باندې یو تصویر ولګېده. نو په همدې طریقه موږ کولی فیسبوک پروفایل او کاور باندې یو تصویر ولګو. نو هیله ده چې دا ویډیو مو خوښ شوي او ښه مو زده کړئ. که غواړئ دا رقم خوندورې تکنالوژي په باره کې مختلفې ویډیوګانې وګورئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. نو تر بیا پورې چې دا څخه خوندوره ویډیو درسته مده کومه په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم. هر چېرې چې یاست ښاد او آباد اوسېږئ.